بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورډ اف کیمستري. نننی ویډیو لیکچر کې به موږ نامنیکلیچر اف الډیهاید باندې بحث کوو. نامنیکلیچر اف الډیهاید ګوره نامنیکلیچر څه ته وایي؟ نامنیکلیچر د نیمینګ اف ا کمپاوند، یو کمپاوند له نیم ورکول دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ نامنیکلیچر وایو. څه به ورته وایو؟ نامنیکلیچر. ها خو دا زموږ سره کم نامنیکلیچر دی؟ دا زموږ سره ایوپیک نامنیکلیچر دی، ځکه چې کامن نامنیکلیچر زموږ سره شی اوس به موږ ایوپیک نامنیکلیچر وایو. امپورټنټ خبره یاد ساتئ، دا ایوپیک نامنیکلیچر دا زموږ سره یو انټرنیشنل نیمینګ دی، یو کمپاوند موږ د انټرنیشنل سطح باندې موږ څه ورکوو؟ نیم ورکوو. مقصد د دې خبرې دا دی چې دا نیم موږ دلته څنګه ورکوو، نو دا که انډیا ده که امریکا ده که هر ځای کې دا نیم په هغه ځای کې موږ دغه شان ورکولی شو. ها دا نیم د څه په بیس باندې ورکړي؟ امپورټنټ خبره یا ساتئ، په 1957 کې ساینټیسټ رایوځای شو، یو یونین جوړ کو او دا یونین د کمپاونډز لپاره و چې موږ به کمپاونډز له نیم څنګه ورکو؟ دې یونین ته څه ویلو؟ ایوپیک یې ورکو. د دې ایوپیک مقصد څه دی؟ د ای مقصد دی انټرنیشنل، د یو مقصد دی یونین، د پی مقصد دی پیور، د ای مقصد دی اپلایډ او د سی مقصد دی کیمستري. مین انټرنیشنل یونین پیور اپلایډ کیمستري، دا یونین جوړ کو او په دې یونین کې څه رولز کې خودو چې د دې رول مطابق به موږ کمپاوند له څه ورکوو؟ موږ به کمپاوند له نیم ورکوو. هغه رول څه دي؟ ځکه چې موږ نامنیکلیچر اف الډیهاید وایو، د هر کمپاوند لپاره ځان له رول دي، نو موږ به د الډیهاید لپاره ځان له رول وایو. ایوپیک نامنیکلیچر طرف ته راځو. په دې کې اولنی نمبر رول زموږ سره دا دی چې سلیکټ د لانګیسټ کاربن چین. موږ به د ټولو نه لانګیسټ غټ چین سلیکټ کوو چې په هغې کې کاربن سیوا وي، خو شرط به پکې دا وي چې په هغې کې به سی ډبل بانډ او دا سی ډبل بانډ او دې ته موږ څه وایو؟ کاربونایل فنکشنل ګروپ ورته وایو. څه ورته موږ وایو؟ کاربونایل فنکشنل ګروپ. نو په دې کې به کاربونایل فنکشنل ګروپ موجود وي. امپورټنټ خبره یاد ساتئ. لکه فار ایگزامپل زموږ سره دا 1 شو، اینه دا کاربونایل فنکشنل ګروپ دی، دا یو کاربن شو، دا 2 شو، دا 3 شو، دا 4 شو، دا 5 شو، بل زموږ سره یو کاربن دا شو، بل دا شو، بل دا شو، بل دا شو. دا چین به موږ نه سلیکټ کوو، دا به سلیکټ کوو. ٹھیک شو؟ پوینټ نمبر 1. پوینټ نمبر 2، الکین چې کوم نیمز دي، لکه فار ایگزامپل میتین، ایتین، پروپین، که فرض که موږ وګورو د دې په اخر کې ای راځي. څه راځي؟ ای راځي. د دې ټول نیم په اخر کې ای راځي. نو دا ای به موږ ریپلیس کوو په چا باندې؟ به ریپلیس کوو دا ای به موږ ریپلیس کوو په ای ال باندې. په چا باندې به ریپلیس کوو؟ په ای ال باندې. مین دا ای به موږ ریموف کوو او د دې په ځای باندې به ای ال لګو. نیم د دې لیکم تاسو ذهن کې به راشي. ها که فرض که زموږ سره سبسټیچوینټ اټیچ وي یا ګروپ اټیچ وي. سبسټیچوینټ څه ته وایي؟ لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره یو الډیهاید دی، په دې الډیهاید کې زموږ سره دا یو ګروپ اټیچ دی، دې ګروپ ته موږ سبسټیچوینټ هم ویلی شو. که فرض که دا سبسټیچوینټ داسې دوه وی، لکه فار ایگزامپل CH3 دا یو شانتي دي، دام CH3 دی، دام CH3، بیا به لفظ ډای موږ استعمالو د 2 لپاره، خو چې یو شانتي. که فرض که 3 و، لکه فار ایگزامپل دلته هم یو بل داسې CH3 دلته یو بل، نو ګورئ دا زموږ سره 3 دي، نو بیا به لفظ موږ ټرای استعمالو. یا فار ایگزامپل زه ویم چې دلته زموږ سره یو بل سبسټیچوینټ و 4 نو ټیټرا به موږ استعمالو، خو اله به موږ دا استعمالو چې زموږ سره کم ګروپ و هغه زموږ سره سیم و، نو دا زموږ سره څه؟ دا زموږ سره رول دی. د دې نه علاوه 4 نمبر رول څه دي؟ که فرض کا دا سبسټیچوینټ زموږ سره ډیفرنٹ وي، لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره دی CH3، دا زموږ سره شو CH، دلته اټیچ دی Br اټیچ دی، دا CH شو، دلته اټیچ دی CH3 اټیچ دی، او دلته زموږ سره دی C ډبل بانډ او دلته زموږ سره دی H. نو ګورئ دې له به اوس موږ نیم څنګه ورکوو؟ یا د دې لپاره به موږ څه استعمالو؟ رول وایو. نیم ورکول دا به وروسته کوم. ها امپورټنټ خبره زموږ سره دا ده دلته چې دا کم ګروپس دي دا دواړه ډیفرنٹ دي. چې ګروپ زموږ سره دواړه ډیفرنٹ وي بیا به موږ الفابیټیکل اډر کوو. الفابیټیکل اډر مقصد څه نه؟ الفابیټیکل اډر مقصد دلته دا نه که فرض که موږ وګورو دا زموږ سره برومو دی، دا زموږ سره څه دی؟ میتایل دی، نو موږ په A B C لکه A شو، B شو، C شو، D شو، دې ته موږ الفابیټیکل اډر وایو. دغه شان په الفابیټیکل اډر کې د A نه والا د Z پورې تر Z پورې کم یو مخکې راځي؟ B مخکې راځي، او که M مخکې راځي نو B مخکې راځي. نو B والا نیم به موږ مخکې لیکو برومو. دا خبره یاد ساتئ. بیا دغه شان چې کله ګروپونه زموږ سره ډیفرنٹ وو نو بیا به موږ الفابیټیکل اډر کوو. بل امپورټنټ خبره یا ساتئ که فرض که زمونږ سره داسې یو کمپاوند راغی لکه فار ایگزامپل دا زمونږ سره
ټیک شو یو سایکل رینګ راغی یو رینګ راغی او دې رینګ کې زموږ سره اټیچ وو سی ډبل بانډ او اچ داسې اټیچ شو. نو دلته بیا موږ څه لیکو په دې دپاره بیا موږ لفظ لیکو کاربوزانیک اسید بیا به موږ څه لیکو بیا به دې لپاره موږ لیکو الډیهایډ به بیا زموږ سره جدا لیکو لکه څنګه الډیهایډ لکه دې خو ګورئ دا زموږ سره 1 کاربن شو دا 2 کاربن شو دا 3 کاربن شو دا 4 کاربن شو دا 5 شو دا 6 کاربن شو. نو 6 کاربن کمپاوند ته موږ هیکزین وایو خو دا سایکلو هیکزین دی نو ولیکئ سایکلو څه ولیکئ سایکلو ولیکئ هیکزین ولیکئ نو سایکلو هیکزین الډیهایډ دی دا زموږ سره څه نه دا زموږ سره سایکلو هیکزین الډیهایډ دی. نو زما د دې خبرې مقصد دا دی که فرض که داسې یو ګروپ راشي داسې یو چین راشي چې په هغه چین کې زموږ سره څه وي په هغه چین کې زموږ سره څه وي په هغه چین کې زموږ سره داسې یو سایکل وي نو بیا به موږ داسې چل کوو چې زموږ سره چې دا کم زموږ سره دغه دی نو دا بیا موږ فول لیکو نو دا زموږ سره سایکلو هیکزین دی نو دې سایکل لپاره بیا موږ لیکو کاربل ډیهایډ به لیکو څه به لیکو کاربل ډیهایډ دا امپورټنټ خبره یاد ساتئ دا به پکې نوی لفظ موږ شاملو کاربل ډیهایډ د چا سره چې کله پکې سایکل دا زموږ سره څه دي دا زموږ سره رولز دي. اوس د دې رولز مطابق موږ نیم ورکو د دې رولز مطابق موږ څه ورکو د دې رولز مطابق موږ نیم ورکو امپورټنټ خبره یاد ساتئ ټیک شو. او بل لاست نمبر امپورټنټ خبره پکې دا ده چې زموږ سره دا سی ډبل بانډ او چې کم دی لکه دا شو موږ به نیم زیات د دا چې کم کاربن دی دې له به موږ هم نمبر ورکو لکه دا کاربن هسې نه چې دا کاربن موږ پرېږدو ځکه چې په کامن نیم کې موږ دا یو کاربن پرېښودی و الفا موږ دې له ورکړی بیټا موږ دې له ورکړی ګیما موږ دې له ورکړی دې له به موږ داسې چل نه کوو الفا بیټا نیم به نه ورکوو دې له به موږ 1 2 3 نیم ورکوو نمبرینګ به موږ د هغې سایډ نه سټارټ کوو چې کوم سایډ ته موسټلی زموږ سره څوک اټیچ وي سی ډبل بانډ او دا به ټرمینل سایډ وي دا به اینډینګ سایډ وي دا پوینټ یاد ساتئ. ها اوس ته یو څو نیم لیکم دا نیم د دې رول مطابق تاسو دغه کوي یاد کړئ ټیک شو. ها دا د دې نیم باندې به موږ اوس څه کوو دا رول به اپلای کوو دا رول داسې زباني یاد کړئ نو چې که فرض که تاسو له بیا څه کمپاوند مخې له راځي نو تاسو به یې څه کولی شئ تاسو به یې سلف کولی شئ لکه فار ایگزامپل دی خو ګورئ دا زموږ سره یو کمپاوند دی او په دې کمپاوند کې موجود دی سی ډبل بانډ او دی او د دې نه یو سیټ اپ ایچ موجود دی او بل سیټ اپ ایچ موجود دی. که خیال هم چیرته کړی و دې ته موږ کامن نیم لیکلی و فارمالډیهایډ څه نیم هم دې لیکلی و فارمالډیهایډ دی کامن نیم و څه کامن نیم دی کامن نیم و زه به ورته سی نیم ولیکم کامن نیم کم نیم کامن نیم. ها دی خو ګورئ په دې کې کاربن څو دي 1 دي نو 1 نمبر کاربن که فرض که زموږ سره ارګینیک کمپاوند وي او په دې کې کاربن 1 وي نو موږ ورته څه وایو میتین وایو. ما تاسو دا خبره کړې وه چې د دې نه به دا ای موږ ریموف کوو او د دې ای په ځای باندې به موږ څه لګو ای ال لګو نو دا به زموږ سره څه شي میتانل به شي څه به شي میتانل. نو د دې ایوپیک نیم کم یو نیم ایوپیک نیم د دې ایوپیک نیم به څه وي د دې ایوپیک نیم به میتانل وي دا خبره یاد ساتئ ټیک شو. ها اوس بیا ګورئ که فرض که زموږ سره داسې بانډ وي سی ډبل بانډ او دې سایډ ته ایچ اټیچ وي او دې سایډ ته څه اټیچ وي سی ایچ 3 اټیچ وي یا فار ایگزامپل زموږ سره داسې وي سی ایچ 3 سی ایچ 2 او دا زموږ سره شو سی ډبل بانډ او دا زموږ سره شو ایچ داسې وي نو ګورئ کاربن حساب کوي 1 او 2 کاربن کنټینینګ کمپاوند ته موږ څه وایو 2 کاربن کنټینینګ کمپاوند ته موږ ایتین وایو څه ورته موږ وایو ایتین. په دې ایتین کې به څه چل وکړئ په دې ایتین کې به دا ای ریموف کړئ د دې ای په ځای باندې به څه ولګوئ ای ال ولګوئ نو د میتین نه به څه جوړ شي میتانل دا ایوپیک نیم دی ذهن کې راغله خبره. ها اوس دې خو ګورئ درې کاربن دي درې کاربن ته موږ څه وایو پروپین وایو څه ورته موږ وایو پروپین. نو ګورئ پروپین به پول ولیکئ څه به پول ولیکئ پروپین به پول ولیکئ نو په دې پروپین کې که فرض که موږ وګورو په دې لاست کې زموږ سره څوک موجود دی ای موجود دی ای به لرې کړئ د ای په ځای باندې به څه ولګوئ ای ال نو زموږ سره به څه شي پروپینل به شي څه به شي پروپینل. فار ایگزامپل داسې کمپاوند راشي سی ایچ 3 سی ایچ 2 سی ایچ 2 او دا زموږ سره شو سی ایچ 2 او دا زموږ سره شو سی ډبل بانډ او شو او دا زموږ سره ایچ شو نو کاربن حساب کوي 1 2 3 4 کاربن شو. نو چې 4 کاربن دي 4 کاربن ته موږ څه وایو بیوټین وایو نو د بیوټین نه به ای ریموف کوي او د هغې په ځای باندې به څه ولګوئ ای ال ولګوئ نو بیوټانل به شي. اوس که فار ایگزامپل داسې کمپاوند راشي سی ایچ 3 سی ایچ او دا زموږ سره شو سی ایچ 2 او دا زموږ سره شو سی ډبل بانډ او شو او دا زموږ سره ایچ شو او دلته ما اټیچ کو سی ایچ 3. اوس ګورئ اوس خبره چینج کیږي
اوس به موږ نمبرینګ کوو سلیکټ د لانګیسټ چین نو ما دا یو چین سلیکټ کو اولنې نمبر خبره په ما اپلای ټیک شو دویم نمبر نمبرینګ به موږ د کم سایډ نه ورکو نمبرینګ څه ته وایي 1 2 3 ولې دا موږ ته کاربن پوزیشن ظاهري چې دا کاربن دا پوزیشن دی سبسټیټیوشن پوزیشن په موږ معلومو ځکه موږ یا موږ دی له موږ نیم ورکو نو چې موږ ته پته لګي دا 100 کاربن دی ټیک شو نو دا زموږ سره څه شو 1 شو دا زموږ سره 2 شو دا زموږ سره 3 شو دا زموږ سره 4 شو ټیک شو نو په دې کې 100 کاربن دي په دې کې 4 کاربن دي د 4 کاربن ته په 3 پوزیشن باندې په 3rd پوزیشن باندې څو کاټیج ته میثایل څو کاټیج ته 3 میثایل نو په 3rd پوزیشن میثایل نه نو د نمبر او د نیم په منځ کې به موږ څه لګاو موږ به ډیش لګاو نو 3 میثایل چاته اټیچ ته 1 2 3 4 کاربن ته موږ څه وایو بیوټین وایو څه ورته موږ وایو بیوټین نو ای به ریموو کوي څه به ولګوئ ال ولې دا خو الډیهایډ دی دا الډیهایډ ال له چا سمبل دی په ایوپیک نیم به موږ د دې داسې پیژنو چې په کامن نیم کې به الډیهایډ لفظ راغلی وي او په ایوپیک نیم په اخر کې به ال راغلی وي نو 3 میثایل بیوټانل شو زموږ سره څه شو 3 میثایل بیوټانل شو امپورټنت خبره یاد ساته اوس که فار ایگزامپل زموږ سره داسې یو کمپاوند راغلی دی خو ګوري دا زموږ سره دی سی ډبل بانډ او او دې سایډ ته ایچ دی او دلته دی سی ډبل بانډ او دی او دې سایډ ته ایچ دی ذهن کې راغله خبره ها اوس وګوري څو کاربن دي 1 2 کاربن کنټینینګ کمپاوند ته موږ څه وایو ایتین وایو څه ورته موږ وایو ایتین څه ورته موږ وایو ایتین نو ګوري دا زموږ سره 2 کاربن کنټینینګ کمپاوند دی اما خو تاسو ته ویلو که فرض که دغه وي الډیهایډ وي نو د دې نه به ای ریموف کوئ او څه به لګوئ ای ال به لګوئ نو دې ته اوس موږ ایتانل نشو ویلی ځکه چې ایتانل خو دې ته وایي دې ته موږ ایتانل نشو ویلی دې ته به موږ څه وایو دې ته به موږ ایتین ډای ال به داسې وایو ایتین ډای ال داسې به موږ ولې ایتین 2 کاربن کټین او ډای مین 2 سی ډبل بانډ او سی ډبل بانډ او دا خو دوه دي که نه نو ډای لفظ ما ځکه یوز کو او ای ال ما د دې لپاره یوز کو چې دا زموږ سره الډیهایډ دی دا خبره یاد ساتئ ها اوس که فار ایگزامپل زموږ سره داسې یو راشي لکه فار ایگزامپل زموږ سره راشي ایچ سی ډبل بانډ او دا زموږ سره راشي سی ایچ 2 او دا راشي سی ډبل بانډ او دا زموږ سره راشي ایچ نو ګورئ کاربن حساب کې 1 2 3 کاربن کنټینینګ کمپاوند ته موږ څه وایو پروپین وایو څه ورته موږ وایو پروپین نو دا به زموږ سره څه شي پروپین ډای ال بشي څه بشي پروپین ډای ال بشي څه بشي پروپین ډای ال پروپین ما د چا لپاره یوز کو د 3 کاربن لپاره ډای مې د چا لپاره یوز کو چې سی ډبل بانډ او سی ډبل بانډ او زموږ سره سری یو شانتي دي نو ډای 2 او ای ال مې د چا لپاره یوز کو دا الډیهایډ دی دا مې د دې لپاره یوز کو دا خبره یاد ساتئ ټیک شو ها اوس که فار ایگزامپل زموږ سره داسې یو کمپاوند راشي لکه فار ایگزامپل CH3 سی او دلته راغی برومین راغی ټیک شو او دلته ما اټیچ کو CH3 ما اټیچ کو ټیک شو دا زموږ سره شو CH او دلته ما اټیچ کو برومین می اټیچ کو او دلته ما اټیچ کو CH او دلته ما اټیچ کو فلورین ما اټیچ کو او دلته راغی سی ډبل بانډ او دلته راغی زموږ سره H اوس به څه چل کوو اوس به موږ نمبرینګ ورکو سلیکټ د لانګیسټ چین لانګیسټ چین زموږ سره دا دی ټیک شو دا چین ما سلیکټ کو ټیک شو ها چې دا چین ما سلیکټ کو اوس به څه چل کوو نمبرینګ به ورکو نمبرینګ به د کم سایډ نه ورکو د سی ډبل بانډ او سایډ نه ټیک شو او هغه کاربن له به نمبرینګ ورکو نو دا زموږ سره 1 شو دا زموږ سره 2 شو دا زموږ سره 3 شو دا زموږ سره 4 شو دا زموږ سره 5 شو 5 کاربن دي آیا اوس موږ د کمپاوند ته وګورو په دې کمپاوند کې چې کوم ګروپونه دي هغه سیم دي او کنه ډیفرنٹ دي دا دوه پکې یو شانتي دي او دا مختلف دي نو موږ به الفابیټیکل اډر وسکو په الفابیټیکل اډر کې زموږ سره برومو مخکې راځي خو برومو دوه دي یو په کوم پوزیشن دی یو په 3 پوزیشن دی بل په کوم پوزیشن دی 4 نو چې کوم نمبر راځي په هغه کې به کامه کوي نو 3 او 4 څه نه ډای برومو ډای مین 2 نو دوه یو شانتي ما ویل چې دوه یو شانتي ډای 3 یو شانتي او ټرای دا خبره یاد ساتئ نو ډای زموږ سره څه شو ډای برومو ها بیا زموږ سره دا فلورین دی او دا میثایل دی اف مخکې دی که ام اف مخکې دی نو په کوم پوزیشن باندې نه په 2 پوزیشن باندې اسې نه چې تاسو وایي چې دا اف چې کوم دی په 2 پوزیشن دی اول ولیکئ 2 فلورو نه الفابیټیکل اډر به کوي پوزیشن ته به نه ګورئ پوزیشن به بیا وروسته لګوئ اول الفابیټیکل اډر دپاره رول دي چې الفابیټیکل اډر به مخکې کوئ ټیک شو ها نو په کوم پوزیشن په 2 پوزیشن ورته فلورو اټیچ دی څوک اټیچ دی په 2 پوزیشن ورته فلورو اټیچ دی ټیک شو او په 4 پوزیشن ورته څوک اټیچ دی په 4 پوزیشن ورته میثایل اټیچ دی څوک اټیچ دی
په فورم پوزیشن باندې میثایل اټیچ دی دا اخو بورډ نه ښکاري نو زه لاندې لیکم څو کاربن دي 1 2 3 4 5 کاربن کنټینینګ کمپاوند موږ څه وایو پینټین وایو څه ورته موږ وایو پینټین په پینټین کې به ای ریموو کوي او څه به ولګوي اے ال به ولګوي نو 4 3 ډای برومو 2 فلورو 4 میثایل پینټنل بیا به دغه شان الفابیټیکل اډر کوي چې څومره ګران کمپاوند وي دغه رول په اپلای کوي تاسو نه باندې خطا کی اوس فار ایگزامپل دا یو کمپاوند دلاره شي دا یو کمپاوند ټیک شو دی کمپاوند کې وګورئ دا کاربن نمبر 1 شو دا 2 شو دا 3 شو دا 4 شو دا 5 شو ها دی وګورئ دلته اټیچ دی سی ډبل بانډ او او دلته ایچ اټیچ ټیک شو یا فار ایگزامپل زموږ سره دا یو کمپاوند نه دا یو سټرکچر ورکړی ټیک شو څنګه ورکړی دا یو سټرکچر ورکړی او دلته اټیچ دی سی ډبل بانډ او ایچ اټیچ دی دا څه وته اټیچ ٹھیک ده ها د دې نیم ګوري اول به تاسو چل کوي اول به تاسو چل کوي چې سایکلوپینټین او سایکلوهکسین اول به دا ولیکي زه دا لیکم ما ولیکو سایکلو ولي په سایکل فارم کې کنه نو سایکلوپینټین ولیکي څه ولیکي سایکلوپینټین ولیکي سایکلوپینټین زما سره زګی لاندې نشته بیا لاندې نه کوي نو زه دا نیم د دې نه دا نور نیم لاندې لیکم ها نو سایکلوپینټین شو د دې لپاره ما سایکلوپینټین ولیکو او دا زموږ سره څوک دی الډیهاید فنکشنل ګروپ دی کنه الډیهاید دی کنه نو د دې لپاره به موږ لیکو کاربالډیهاید ما تاسو ته په رول کې دا خبره وکړه چې د دې لپاره به موږ لیکو که فرض کا سایکل اټیچ وي نو دا غیر لپاره به کاربالډیهاید لیکي دا امپورټنت ټرم یا ساتي ها دلته فرض کا موږ وګورو دا زموږ سره رینګ دی په دې کې څو کاربن 1 2 3 4 5 6 کاربن کنټینینګ کمپاوند موږ څه وایو هیکزین وایو خدا په سایکل فارم کې نو دې ته به موږ وایو سایکلوهیکزین څه به ولیکو سایکلوهیکزین به ولیکو ټیک شو زما سره لاندې زی نشته نو زه دې سایت لیکم نور ګورې دا نیم چې کوم دی دا به یو ځای لیکي دا امپورټنت خبره یا څه دی لکه دې خو ګورې زموږ سره د دې او د دې په منځ کې د نمبرینګ په منځ کې به کامه د نوم او د چا په منځ کې د نوم او د نمبر په منځ کې بډیش کوي او د نوم په منځ کې بډیش نه کوي خو دلته زما سره زګی نه ما پکې ځکه ګیپ راوسو نه به ګیپ ورکوي نه بډیش ورکوي دا یا څه نو سایکلوهیکزین دا زموږ سره څوک دی سی ډبل بانډ او ایچ دی کنه کاربوزالیک اسید دی نو دا غیر لپاره بلی کې کاربو سوري سی ډبل بانډ او ایچ الډیهاید دی نو دې لپاره بلی کې کاربالډیهاید څه بلی کې کارب الډیهاید بلی کې څه بلی کې کار الډیهاید دا امپورټنت خبره د ځان سره نوٹ کړئ او دا زموږ سره ایوپیک نومنکلیچر اف الډیهاید